بیا هم ستړي بشي وای کورونا له کوره بیرون ده خو دا چې تاسو په کور پاتې شئ نو روغ به پاتې شئ خو په کور کې پاتې کېدلو یو ډول زړه تنګونونه ډېری خلکو ته پیدا کړي خو ډېرو ځوانانو بیا ترې نوې نوې استفادې شروع کړې ځینو چې ځینې هنرونه زده نه وو مخه یې کړې ده چې هغه هنرونه زده کړي مثلا د ډېری ملګرو تصویرونه به تاسو په ټولنیزو رسنیو کې هم کتلي وي چې هغوی خیاطان نه وو خیاطي ته مخه کړې ماسکونه جوړوي ورسره ځینې بیا مطالعه کوي او ځینې په نورو برخو کې غواړي چې پرمختګ وکړي دا چې قرنطین څه ډول استفاده وشي څنګه دغه زړه تنګون چې په کور کې پیدا کیږي کولی شو چې مخه ونیسو او ورسره څنګه کولی شو چې لا نور پرمختګ وکړو د ژوند په هره برخه کې په همدغو موضوعاتو به له ښاغلي فیضلا جمال سره خبرې اترې کوو جمال صاحب ستړي مشئ په خیر راغلی سلامونه نیږي هیلې تاسو ته ټولو لیدونکو کتونکو خدای کړو لوږ جوړ او د صحت جامې پرتلې خوشحاله اوسه ډېره مننه راځئ نو قرنطین دی ټول سره قرنطین یو تاسو باندې قرنطین څنګه تیریږي بیا به نورې خبرې کوو ولې نه قرنطین غوړ مخکې لري چې قرنطین ته خپل یاد اوري کوم خپل لمړی دا قرنطین یا د تعریف شی وډی بخښي ټول دوستان قرنطین په معنا بده چې پاتې کېدل بیرون نه وتل په عام اصطلاح او تجمع ته نه تلل او بې ځای له کور نه وتل ته د قرنطین عام اصطلاح تعریف کوي ټول ته واضح ده او بل دا چې ما قرنطین واقعا قرنطین ټول د سخته وي ځکه چې بیرون رفتامد او تجمع ته تلل ناستې دا ټول شین بندیز یو دمی بندیز دا به سخته کیږي خو کمن روزمره تقسیم اوقات ولرو منظم پلان ولرو بیا دا قرنطین ډیر اسانه تیریږي هر څه ته پلان لرل په ما واقعا تر دې دمه ډیر خطر شوی دا او باندې به دا تقسیم اوقات ته مخ ورکوم او مخ به زو به ډیر بخښ نور هم دی ډیر ښه نو مونږ باید څنګه دا قرنطین یو ښه ګټه واخلو ولې نه تاسو ټول مونږ تاسو ټول پیږو چې دا یو ژوند کې ناروغ دا مهلکه ناروغي ده تر اوسه نه دوا نه واکسین نه دا شی شته چې مونږ د دینه جلوګیری وکړي او دا کورونا باندې اخته نشو یو منظم تقسیم اوقات باید ولرو مطالعه ته باید اولیت ورکړو او که تاسو خلیص به مونږ تاسو ټول پیږو افغانستان یوازینی مشکل دا ده چې علمیت او د علم سره مینه نه لري افغانان دغه وخت چې باید مطالعه استفاده وکړو او یوازینی شی ده چې مطالعه ده چې مونږ دغه بهبود ورکړي مخ تم بیاي او هغه ټولنه چې بدبخته ټولنه داغه نه مونږ ته خلاصون راکوي هغه یوازینی لار ده چې مونږ باید مطالعه ولرو او یوازینی دغه وخت ده څلور ساعته مونږ ان تایم بیکار یو وایو په عام اصطلاح نو کولی شو دوه ساعته درې ساعته هدي اکثر څلور ساعته کولی شو استفاده ازمي استفاده د مطالعه نه وکړو ورزش او داسې نور سره مخ ډېر ښه څومره چې کرونا ناروغي خطرناک ده همدغه ډول په خطرناک گیمونو باندې ځینې اخته شوې دي بوغوی مثلا په سلیری ساتونو کې ممکن چې شپاره سات پنځل سات انلاین اوسېږي او انلاین گیمونه وکړي ستاسو نظر چې د کرونا په پرتله دغه ډول ځان مصرفول او دغه ډول مصرفیتونه څومره خطرناک کېدلی شي د یو انسان لپاره یا خصوصا د یو ځوان لپاره یا دغه چا لپاره چې همدغه د پرمختګ وخت دی او هغوی په دغه ډول کیسو اخته کېږي ولنه په تیرم زه په یو څو وخته مخکې د اجتماعي صفاتو په برخه کې ما یو کنفرانس ولود د میډیا سره ناستو هلته ما وویل چې دغه ناروغۍ چې څومره مونږ ته وژونکې ده او مشکلات لري دغه فیسبوکونه او اجتماعي صفحات ډېر زیات تاوانونه لري ځکه سړی د کې چې سلی ساعت یا هم د خپل ډیر وخت په انټرنیټ کې مونږ ضایع کوو په دې چې مونږ د قرنطین باندې پونه شو یا یو رقم یا بل رقم مونږ ډیر وخت په دغه کې ضایع کوو دا یو روحي تکلیف مونږ ته پیدا کوي ځکه سلی ساعت ته ډیر وخت د خپل د تقسیم اوقات د روزمره یا هم د ډوډۍ وخت هم بعضی اکثر خلک اجتماعي صفات ورکوي بیخي د روحي تکلیفات پیدا کړي دا بیا ډیر زیات مختګ کوي او قرنطین به نور هم سخت کیږي په دې باندې ځکه یو شی سره چې سړی ډیر عادت وخت وخلی هغه ته بیا خسته کونکیږي او هغه شی نو بیا به دا دوی ته راتلونکي کې نور هم خطرات روحي فشار او دا شینې به منځته راوړي بل یو بل مشکل دا ده چې کرونا به دومره وژنې ونه کوي لکه څومره چې دا فشار به مونږ وژنې وکړي عصبي تکلیفونه چې خلک به ډېر تشویشونه به دا خلک وړي کي ضرور کړي چې تېرو ورځو چا سره کېدلی وه عمر یې هم دومره نه دی چې دی د تشویش وړ سړی یا هم ووایي چې زه به وژل کېږم ځکه دغه وفات هم چې په نړۍ کې مونږ وګورو هغه د ډېر زیات عمر خلک وفات شوي دي
دوی دومره عمر هم نه لري، دوی ډېر تشویش کوي که زه دا ونیول شم او که زه مړ شم او زما جنازې ته به څوک راندي شي. دی حتی د بعد مرګ هم دی مونږه او زمونږ هغه کوي چې دی به زمونږ جنازې ته څوک راندي شي، دی د هغه غم هم خوري چې بعد جنازې به زما څنګه شي، فاتحه به زما څنګه شي، زما دا ژوند به څنګه شي. دې شیانو ته دی فکر کوي چې دا خپله یو تشویش ده. که مونږ کورونا ونه وژني بیا هم یادوري کوم، که مونږ کورونا ونه وژني دا شی زمونږ وژني او دا هم بدبختي ده. بلکل بلکل ځینې ځوانان چکرونو ته مخه کوي، مثلا ځکه زموږ نننی بحث هم په همدې دی چې تر ډېره پورې ځوانان په یو ډول خرافاتو باندې اخته دي. د قرنطین په وخت کې هغوی چې مسؤلیت ورته جوړېږي مسؤلیت سم نه ادا کوي، ځوانان چکرونو ته ورځي بېلابېلو سیمو ته ولایتونو ته. مثلا ممکن چې نورستان ته ولاړ شي، هغلته لرې پرتو سیمو کې کرونا نه وي خو لاره کې بیا هم یو خطر موجود دی. ستاسو له نظره چې په دغه وخت کې چکر له کوره بیرون وتل او له ملګرو سره ګرځېدل دا هم خطرناکه دي او که نه؟ ځینې وختونه به موږ ویل چې له ژونده مو خوند واخیست چکر ته لاړو، اوس هم خوند اخیستل کېږي. جالبه خو یې دا ده خلیل صاحب، زه غواړم یو بحث هم تېره ورځ مې چې په خبرو کې لیده، د ګلغونډۍ دغه وختو کې په تېرو کلو کې ډېر زیات کش درلود، دغه وخت میلې او چکرونه. خو خوشبختي هم دا ده او بدبختي هم دا ده چې اکثره خلک نه وتلي خو ډېر کم محدوده خلک تللي وو. او بیا د خبرو کې دا محدود خلک نه چې دا تا پوښتنه کوي چې تاسو ولې دلته راغلي یاستئ، پسه هغه هغه دوی چې موږ د ژوند نه خوند اخلو، بیخي قرنطین به موږ سخت شو، موږ دلته راغلو. دوی په دې نه پوهېږي، تاسو باور په دې وکوئ چې په نړۍ کې 90% خلک 90% خلک قرنطین مراد کړی او قرنطین فایده 90% فایده کړې ده. په افغانستان کې بیا بدبختانه 2% خلک قرنطین مراتوي چې دا یو لویه ضایع ده. او موږ تېره ورځ هم د وزیر صحت عامې وویل چې دا به موږ په کورونو حتی په کوڅو کې به موږ قتلوي مړینه وګورو، چې تر دې دمه خوشبختي دا ده چې په نړۍ کې امریکا کې د موږ په نسبت چې دومره موږ مثبتې پېښې لرو هغه په یو ورځ کې وفات لري. موږ بیا دا د خوشبختۍ ځای ده، دا باید موږ د خپل لوی رب څخه ډېر منندوی اوسو او باید بیا زاري او دعاګانې وکړو چې دا مهلکه ناروغي له موږ او ټول نړۍ څخه ورکه کړي. خو که موږ بیا دغه شیانو ته اولیت ورنکړو، وین قرنطین پر ځای نکړو، تاسو باور وکړئ چې موږ به داسې فاجعې او داسې مرګبارې حالات سره مخامخ شو چې بیا به یې کنټرول ډېر ناممکن وي. موږ فلحال یې کنټرول نشي کولی، 903 دېرش پېښې موږ ثبت کړي دي، فلحال داسې پېښې ورغلي تر اوسه موږ تست نشي کولی. تېره ورځ که وزیر صحت عامې وایي چې موږ د ماشینونو کمښت سره مخامخ یو، نو که دا موږ فاجعه زیاتېږي، نفرت زیاتېږي، تعداد مو زیاتېږي، دا به ډېر زیات فاجعه کېږي. دا که موږ د چکرو ته ځو، داسې میلو سین ته ځو، بې له شکه چې ټولو میلو ته زړونه کېږي، زړونه به تنګ شوي وي. قرنطین څو میاشتې زغمل موږ ټول ملت سره هغه کوی شو. تېره ورځ مې یو هغه لوسته څېړنه لوستله، هغه کې ویل شوي چې یو نفر که کرونا ونیسي دا یو نفر 1000 نفرو ته انتقالوي. بیا که موږ 1000 نفرو ته دا شی انتقال کړو، بیا زه د هغه بعضې وخت موږ نیوکې په سیاسونو کوو، په طالبانو، په دې خلکو یې کوو، خو زه بیا وایمه چې موږ بیا د هغو نه هم خاینین یو، ځکه موږ په دې پوهېږو چې تا تاوان رسوي، موږ په دې پوهېږو چې دا ملت غریب بېچاره کړېدلی او ژړېدلی ولس تر ننه چې ژاړي، بیا هم موږ په یو شکل دا شکالو دوی ته بیا هم زیان رسوو. موږ نن سبا ګورو جنګونه لا هم کش کړي دي او سیاسي اختلافات لا هم شته دي. دا اختلافات او دا مړینې چې بیا زیاتېږي دا بیا د زغملو نه دي، بیا دا بدبختي ده. دې کې د مور او پلار مسؤلیت څه ده چې باید خپل اولادونه څنګه باید قرنطین کې کور کړي؟ ولنه بله شکه چې کور رهبر مور او پلار کېدی شي، مور پلار دي ډېر زیات رول لري چې خپل اولادونه خویندې ورونه مو له کوره بې ځایه تګ ته اجازه ورنه کړي، یو نفر تعین کړي چې سودا بیروني لوازم څه چې ضرورت وي هغه ته، او نور هیچ چا ته اجازه ورنه کړي چې بیرون رفت آمد وکړي تر څو دغه مهلک او بدبخته ناروغۍ باندې اخته نه شي. پښتنه هم وروسته کوو. جمال صاحب بل میلمه هم دی را سره، وخت هم تقریبا دوه سیبه کو سره. وروسته پښتنه به همدا کړو، ډېری ځوانان وي مثلا مطالعه هم یو عادت غواړي چې انسان ورسره عادت نه وي نو نشي کولی چې ډېر کتابونه مطالعه وکړي او یا له 15 لسو سپوس څخه زیاته مطالعه په ورځ کې وکړي. ستاسو له نظره څه ډول کتابونه باید په لومړیو کې انتخاب شي، ستاسو سړی وړاندې ورسره لاړ شي چې مطالعه سره روغ دی شي؟ ولې نه، د هر چا بیا ذوق او علاقه ډېره فرق کوي. خلیل صاحب ډېرې ښې خبرې ته دې اشاره وکړه. په اوایلو کې چې ما خپله مطالعه کوله، تاسو باور وکړئ چې ذهن مې تیت و پرک و، هر رقم کتابونه مې غوښتل چې په یو ورځ کې ما 15 کتابونه غوښتل چې زه مطالعه کړم او په یو هفته کې زه دا خلاص کړم. داسې یو اوایي فکر مې درلوده.
خوشبختانه اوس خپل مسیر مې پیدا کړی، غزه او علاقه چې کوم کتابو سره لرمه، چې دي خوشبختانه سیاسي کتابو سره ډیره علاقه لرمه. په ورځ کې حد اقل زه اوس سل صفحې هم لوستی شم، په ډیره مینه علاقه لا هم وایم چې نور ولرمه. خو هغه ملګرو ته توصیه ده ما ده چې کوم شی سره علاقه مینه لري، بعض خلک د فولکلوري کتابونو سره، تاریخي کتابونو سره، اجتماعي کتابونو سره، ټولې جدا برخې دي، هر برخې سره علاقه لري، هر برخه کوی شي ولولي، خو یو کتاب داسې نه چې لکه دما غوندې چې په تیرو کې زه یو بده خاطره او یا بده تجربه لرم ترې چې په یو وخت کې ما 15 شپه کتاب ولسته چې دا ناشونې ده، او بیا هغه څه چې زه لولم بیا هغه ما ذهن کې نه پاتې. ډېره مننه، دغه شی ډېره مننه، کور مو دان خوشاله اوسئ، له راتګ مو ډېره مننه، چراغ لیک پرونه ته وخت مو راکړ، له جمال صاحب او له ټولو لیدونکو هم مننه. دا چې بل ملما را سره ده، خو جمال صاحب خبرې هم دا وی چې ویل مطالعه هغه څه ده چې د قرنطین کې د بیرون ګرځېدلو بدیل جوړېدلی شي، یعنی په دغه ماحول کې چې موږ تاسې ټول قرنطین یو، کولای شو چې مطالعه بدیل کو او د بیرون پر ځای هغه تیرې خاطرې چې څه خلکو په کتابونو کې لیکلي هغه مطالعه کړو، ولولو، خپل معلومات هم زیات کړو. زو لنډې دمې ته، له دمې وروسته بل مېلمه سره راګرځو خپرونې ته، تاسو مو ملتیا وکړئ.